او د دې وجه هم دا وه چې کله دې خلکو ته پته ولګېده چې دا زید رضی الله تعالی عنه دا د په دې ځای کې دی وراله پسې په لټون نو چا ورته ویلې چې دلته د محمد په نوم باندې صلی الله علیه وسلم یو سړی دی د هغه سره دی هلته راغلی هغه ته یې ویلې زموږ ماشوم ورک دی او موږ ته یې پیغام را رسېدلی چې ستا سره دی زید یې راوغوښتلو وی بس وی زید چې څه فیصله وکړه هغه زما هم قبوله ده ستاسو به هم قبولېږي نو هغې ویلې صحیح ده نو دې رسول الله صلی الله علیه وسلم زید رضی الله تعالی عنه ته ویلې وی دا څوک چې په تا پسې راغلي دا پېژنې که نه هغه ویلې دا یو مې تره دی او دا یو مې ورور دی دواړه پېژنم وی دا په تا پسې راغلي دی وی تا بوځي نو زید رضی الله تعالی عنه د هغوی سره تلل خوښ نه کړه وی زه د الله د رسول سره پاتې کېږم نو بیا د الله رسول قسم منع کړه چې تاسو په دې زور نه کوئ چې د هر کله تلل نه غواړي او خلکو ته یې ویلې چې دا د نن نه بعد زما زوی دی متبنا ورته وایي چې پردي زوی ته خپل زوی وي خو حقیقتا زوی خو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې خبره یېرېدو په عربو کې دا رواج و چې چا به چاته زوی ویلو نو بیا به د هغه ښځه په نکاح نه اخیست نو د الله رسول ته علم و که چېرته دا مله په نکاح راله دا خلک به بیا زما په خلاف څه کوي پروپیګنډې به کوي چې ګوره نبي راولېږي نو انګور سره یې نکاح وکړه حالانکې د حقیقي انګور سره نکاح منه ده او داسې انګور سره نکاح چې په زوی به ستا په میراث کې نه دی ستا د نسب نه نه دی ستا نه نه دی پیدا نو دې ته زوی هسې د خولې زوی دی خو حقیقتا زوی نه دی نو بیا دا نکاح چې ده نو د الله رب العالمین چې کله زید طلاق ورکو عدت یې پوره شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسره نکاح وکړه او دا نکاح چې ده نو دا په 5 کال د هجرت باندې شوې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نکاح وکړه او د هغې په نکاح کې راغله دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تره لور هم وه د قریشو نه اوچت نسب وه مؤمنه او تقواداره زنانه وه د الله او د الله کتاب ته ډېره تسلیمېدونکې وه دلیل پې دا واقع دی چې یو سړی د الله کتاب قبول کړي او هر خواهش چې دی نو هغه وغورځوي دا د مؤمنو ښځو صفات دي د دې نکاح په وجه باندې الله ډېر رواجونه هم ختم کړه دا یو ډېره برکتي نکاح وه ځکه چې د نکاح چا تړلې ده رب العالمین نو یو رواج پې د متبنا ختم شو چې چاته په زوی باندې په خوله باندې زوی وي نو د هغه د ښځې سره نکاح کول جایز دی په اسلام کې حرام الا کې حقیقتا زوی د هغې د ښځې سره نکاح او دا هغه صورت دی چې علما ویلي دي چې دې د رسمونو رواجونو بېخکندي کړې ده دا ډېره ښایسته نکاح شوې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي ولیدو او هغه ته یې ویل دسترخوان خور کو چې څوک هم دله په لار کې په نظر رالی ری ول او په دسترخوان یې کېنه او خوراک پې وکړي او سیده ساده نکاح وه نکاح وشوه او بیا د هغې نه بعد یو څو نور رسمونه چې مثلا د واده والا په کور کې ډېر وخت پورې ناسته کول دا هم شرعاً ناروا ده صحابو کټونه اچیلي وو خوراک یې وکړو بې ګپونو ته پراته وو نو الله دا آیتونه راولېږل چې کله خوراک وکوئ نو دغه ځای نه ځئ چاله بې تکلیفه مه ورکوئ دغه رواج هم پکې ختم شو بیا د دې نه بعد بل مهم آداب پکې الله راولېږل یو ادب د پردې الله حکم د پردې راولېږل انس ابن مالک وایي زه په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې روان وم ما ته یې زر لاس ونیو پردې راښکته کړه چې نن نه بعد به دننه نه راځي الله د احکام راولېږل او دا هغه زنانه وه د دې په وجه چې الله ډېر رواجونه ختم کړه ښایسته نکاح وسوه الله یې نکاح وتړله په مجلس د ملایکو کې الله را پیغام ځمکې ته راوړو صحابو پکې ولیمه کې خوراک وکړو او ډېر رواجونه پې الله څه کړل په دې یو درس کې زموږ دپاره او ستاسو لپاره ډېر مهم درسونه دي یو که څوک ځان په شریعت راوانول غواړي نو یو حکم به دی چې په خپلو خواهشاتو باندې به خپې ږدئ دا موږ په هر ځای کې ولیدو د جومات په ګوټ کې او د جومات په محراب کې هر سړی مسلمان دی هغه تسبیح مړی هره زنانه چې جومات ته راشي د سترګو نه اوښکې مو به یې وجاړي وایي نن ډېرې ښکلې خبرې وشي نو هر سړی چې دی نو هغه د جومات په چاردیوارۍ کې مسلمان وي خو اصل مسلماني زموږ ستاسو معاشره کې پکار ده دا یو عام دعوت نه چې زموږ او ستاسو نکاحونه کوچدنې ودونه دا په داسې طرز باندې وشي څنګه چې شریعت غواړي ګوره شریعت د خوشحالۍ نه څوک نه منع کوي خوشحالي به کې شریعت په خوشحالۍ کې د خوراک نه منع نه کوي خوراک به هم کې شریعت په خوشحالۍ کې د ډالو تحفو نه منع نه کوي ډالۍ تحفې هم کوه خو یو خوراکي
او یو اسراف یو خوشحالي او یو د خوشحالي د پاسه د الله او د الله د رسول خلاف او یو دغه خوشحالیان وشي په غوډونه کې چې هغه خوشحالیانو له نوم ورکړل شي د غانو بجانو د ټنګ سرو د ټنګ ټکور دغه خوشحالیان شریعت کې دا ناروا دي هغه خوشحالي وکړه د الله رسول نکاحونه کړی پاره کې خوشحالیم کړی را صحابه کړی او هم خوشحالي کړی زنانه هم کړی یو بل له ډالې او تحفې وړي خو په یو بل باندې رواجونه نه دی خو دي وس د ډالو تحفونه څه جوړ شي زموږ ډیره معاشره چې دا زموږ ډیره خویان دي تور سره هغه په دې کورونو چار دیوالو کې ولې ناستي هغه د دې رواجونو د وجه مونږ بل دلته یو پروګرام کې دا خبرم په واضحه وکړه چې نکاح خو تړي په نکاح شرعي محمدي باندې وګوره کې به منکرات کېدل لکه دا پارځه کې زموږ سره نه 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 ته پیغام شو د سې نکاح به کنه د سې نکاح چې دا به یو نمونه یا به واقع نمونه د منکرات به موږ دا فیصله کړې کله نکاح تړو مخکې نه وای ګوره که چا منکراتو کو د سې خطرناک خیره ورته وځي الله په سلوري روان کی در شریعت سره سی بیا دوغي تاسو یو بل ډالې امر کوي یو بل دعوت امر کوي یو بل خوشاله امر کوي خدایي معنی بداني چې تاسو به وای مړی به خیر د دایونی ما خوشحالي د خوشحالي خو جیونی مرزبه دي ځکه الله کې اطاعت غواړي سیرت کې راغلي د زینب رضی الله تعالی عنها په شان خسته زنانه نه و با کردار با صلاحیت اثر رسوخ والا خاندان والا نسب والا مال والا خو هر خواهش په قران او سنت باندې خپل خواهشات قرباني کړه کنه چې زما رب خپل شي ځکه الله ویلي وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم الخيار چې الله او الله رسول د فیصله وکړه به کې اختیار ډیر کله ته په موږ باندې یو عذاب پروت یو ظلم را باندې پروت الله را نغو چت کی خوشاله ورځ را باندې الله راولي به منکرات شروع کو بده کې بد الله نه یریږي د نعمت بسکه او دا هغه واحد زنانه و د دیو د عائشه رضی الله تعالی عنها ډله و دی به یو بل پرې د سیمنو یو بل سره مقابله کې مکینه سو یو بل ته مناقب بیانو نو چا به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پدې خو خوخم چا به عائشه به ویل زه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ټولو بیانو کې خوخم ځکه چې زاغه زنانې چې زمانه مخکې د چا زما سره نکاح نه کړی واحد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه زما سره ډیر وخت خوخی او اخیرنې ځن کدن او اخیرنې اوقاتم د رسول الله صلی الله علیه وسلم زما سره زما په کوټه کې او زما په غیږ کې تیر شوی چې سایم ورکړی دا نو سره زما په دې ورون باندې پروت او مسواک وهلو نو مولا په خله کې نرم کو زما لاړ د غې لاړ میلاو شي دا څومره اوچت مناقب دي زینب رضی الله تعالی عنها ورته وایي وای زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه بیبیم چې زما نکاح رب العالمین په عرش باندې تړلې ده زما په نکاح کې ملائکه مجلس حاضری و رب العالمین زما ولی گواهان او ترم نظم رب العالمین نو دم د هغه زنانه لپاره د لوی مناقب سره د دینه چې د عائشه رضی الله تعالی عنها مناقب هغه رب العالمین په ډیر اوچتو صفات پیدا کړی و او دا شاندې زنانه نه الله خسته صفات ورکړو تقوا دار و او صدقې به ډیر ورکولې تهجد گزار و نوافل و د الله د بندگانو سره خېګړې کولې او ډیره پرهیزګار زنانه و رب العالمین دې زموږ استاد معاشره کې د زنانه را پیدا کړي چې با صلاحیت نیک عملی او د معاشره او د کورونو د بچو د اولاد د تربیت لپاره الله خسته نمونه وګرځي الله رب العالمین دې زموږ استاد ژوند زموږ استاد ژوندۍ د قرآن او سنت په تله باندې کې واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین وما علينا